السلام عليكم ملګروس د حسین جندی دی خبر چې تاسو ورته بهران پاتې شئ یو سور زمخ کې د مشک په بر کې غلي دی چې د حسین چې کوم د هغه جندی ده په شوې میډه باندې یو ډول ورل شوی دا چې هغه پکې خبرې کوي او هغوړو تازه وډو دی نوی وډو ده د 2024 وډو ده صحیح ده نو تاسو بس ما ته وایئ چې ته خو لیونی نو دا خبر تاسو کتی شئ چې د صدام حسین چې کوم دا جندی ده او اوس الله عالم چې دا جندی ده که نه ده دې ماته هېڅ قسم پته نشته خو لیکن سوشل میډیا ده چې دا جندی ده او د مشرک پیغبار کې خبر هم راغلی ده او دین علاوه سوشل میډیا باندې د یوسو ډنګان هم ورغلی شوي چې دا پکې بالکل ټیک خبرې کوي او دا پکې دا وایي زه جندی یم او ده چې کوم ډول ور شوی ده په سوشل میډیا باندې هغه مرګ هغه د امریکي والا په یو سافټویر باندې جوړه کړې ده او هغه وډه بالکل فیک وډیو ده اوس په سوشل میډیا باندې دا خبر ډېر گردش کوي چې صدام حسین چې کوم دغه جندی ده نو موږ خو دې باره کې نور څه نشته او صدام حسین چې کوم مرګ بیان او کوم خبر چې هغه دې په دروغ باندې دنیا ته پیش کړی و او صدام حسین اوس په عراق کې په بغداد کې چې کوم ده هغه موجود ده او هغه جندی ده او ځینې علاوه صدام حسین یو پیغام جاري کړی ده یو وډیو ریکارډ کړی ده او وډیو تاسو ما سره په دې ګوټ کې کتلی شئ دغه وډیو ریکارډ کړی ده او په دې کې دا یو چې زه جوندی یم صحیح ده نو دا چې کوم ده نو که تاسو سره د دې خبرې څه معلومات وي نو ما سره په کمنټس بک کې ضرور شیر کړئ ځکه چې دا یو ډېره اهمه مسله ده ٹھیک ده نو الله دې وکړي چې دا جوندی وي د شب بارات چې کوم ده شپه ده نو الله پاک دې ضرور وکړي چې دا جوندی وي او دا به د زموږ مسلمانانو دپاره ډېر یو فخر غوندې خبر وي چې صدام حسین چې کوم ده هغه جوندی وي ٹھیک ده که نه که دا جوندی وي نو زموږ مسلمانان چې کوم دي دا بله مدره بیدار شي صحیح ده دعا کوو چې دا جوندی وي او الله پاک چې دا شانتي بهادر خلک او غیرتمن خلک د دې مسلمانۍ خاورې دپاره جوندي لري او صدام حسین چې کوم ده هغه اوسه پورې زموږ پړونو کې جوندی پروت ده صحیح ده که نه نو صدام حسین چې کوم ده هغه جوندی تاسو ته معنا نن دا خبر درکړو نو که وډې مې خوښ شوي ځان سره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ او پلیکن دبه کړئ زموږ وډو تاسو ته اول درې څنګ چې ده تاسو ته اول دي راغله د مې لږ په بلې وډو کې ترغې پورې تلله په امان.